تعتبر طوله وربنا اوه تاسو تاسو ډيري خبري ومنه دي بس اکاسی مخدنی ولی تا خوابا چمزا باغوان ڈوٹ ما پټه دانې نه خوښې ولی شاد مانه پټه او تاسو را ساتل نه وو زه ستو یم او اوس هو جاړم وی ولی دا تاسو ماړه وای وعلیکم قیمیا خی قیمیا تر دې درته کوله اندل قیم واس اپ نی ڈوٹ خو دې دې چاړ ما لشکار مار ډړې تا بڑا خبرو ها بے چاړ دغه سرونه خلاص ښه او ته وځي پروا نه کوي دا خلاص دا وعلیکم السلام دکل الغمال غورکا دی لملہ ہاں اما
سلامونه و احترامات به درته بیرته و علیکم سلام کوي میا السلام و رحمت الله نه نشته غاینه پرابلم دې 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 استاد چا خلنا مني ساكنه دغه طرف چا فاي دغه ته چا نه خونه واشمته فاي 6 لايف لاته واره او بیا کو ماما دی یعقوب ماما دی ماما جی ماما جی نخلی نمبر ون تیغه کا تمنگ راوڑ خا اوس خو میګیر کړل اوس وسکه ماما جی دونا لوکو تخو یعقوب ماما بی خیت د سیزان پټ کړی دی چې لاس کتلې کړی کنا نو انډرګراوند دی کنا نو بی خی انډرګراوند خوشاله دی خوشاله شو بس هر چیرته خوشحاله روغ صحت ان شاء الله نور برتا واوڑا وا دلدلی تشا بس نه حکیم سره یعقوب ټول سلامونه کوي نور ورته خيام افرا صاحب داسته یعقوب السلام کوي ماما نن تر ناسه ماما څنګه یې جوړه ماما کې دې زما نه بل تور دې فیوډل دې کې نه وایي ماما کې څنګه غره اختیا وي خلکو جوړل ته شي دې ام دې لپاره آنلاین کې خلکو جوړو شو دې ور ور دا دلدلی دې دا دا خودو ولا شي دې یعقوب ماما ټول د سلامونه علی ګنی قرار ته کیدم دادا ملک ما حالت ناس ته دادا ملک څنګه چلله نه ولای دا نوم ما تاسو بس خوان درګه د څنګه ویل مال دا نوم ما ته خوان راځي څه جوړ کچې هندي فلمي کنه دا نوم تا باندې بخي سیټ جوړي دا ورته والله کو والله دادا ملک دې چې سره روان مو دوه کته باله والله چې دینوم دې وعلیکم السلام صافی صاحب خیر شیشا گرو دے شیشا گرو دے وا اشمتا مدد چنگا تھا
مزه څه کې خلکو کې زړه او شاو ده لړلې ده قسم کوم تا ده پام نه به پوسټ کوو نو چا چې ولې دا ولې دي او پوسټ کیږي ونه ټول کمنټونه دا ورنه بحث تروزاسته کنه تروزاسته سلامونه وکړو لا ته وګلوس غمی دی بکې دیش نه تلند نه فالټ کولم وړم نشته دا نشته ساس کی وته روان دا څنګه دی دا څنګه دی خو اصله تاسو دې نمسکار یو کول ته وړي دا مته زمزږه دي کوم ته هغه به خیر دیګه ته زمزږه دي دغه خاطر نن دا آ نو دې دې سارې دې بخا دې پرواه مکه افغان لري کې دا یې ورځي ګوره په دې ښار باندې وا ده خدي هذا هو فاتت بتاعك هذا ما ما جه هذا شارع واخر نور ده هو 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 ده هو ده ما خليت 13